دا لیډی ریډینګ هسپتال ویاند وایس اف امریکا ډیو ته وویل تر اوسه هسپتال ته راوړل شوي ټولو مړو پیژندګلو شوې ده او خپلوانو ته سپارل شوي دي. دې ټایم کې شپږ پکې داسې دي چې هغه د آی سی یو کې موږ داخل کړي دي او هغې ته کریټیکل کیر ضرورت دی او علاج د ټولو مفت شروع دی. دې ټایم کې موږ سره داخل دي د چا آپریشن یې بندن کېږي د چا به سبا کېږي. نو ډاکټران دا وایي چې یاره انشاءالله درې څلورو ورځو کې به زیاتره چې کوم موږ سره زخمیان دي هغه به په خپلو خود لري رسنځي انشاءالله. چارواکي وایي په مړه شو کې زیاتره پولیس واله دي او د ډیرو د جنازو مراسم ترسره شوي او پلرنو سیمو ته لیږل شوي. د خیبر پښتونخوا پولیس مشر معظم جا انصاري ویلي د پیښې پلټنې پیل کړې شوي دي. نگران وزیر اعلی اعظم خان سریرش ګنټي وروسته د پیښې د ځای دوره کړې او ویلي دي چې پرونی د وزیر اعظم شهباز شریف سره د صوبې د امنیت په سر خبرې کړي او ورته یې ویلي دي چې پښتونخوا کې د امنیت وضع ډیره خرابه ده. خدا کی مرضی اب کیا کر سکتے ہیں ہم, حالات اتنے خراب ہیں اس سارے ریجن میں افغانستان سے لے کے اس علاقے تک کے. دا دو اللہ مرضی دا دیکھیں منگ سر قبول شو اور دا منطقے حالات دا افغانستان نہ رواخلا دیزے پوری دا سے دی چھ منگ با پراتون کی کہ ہم دا مشکلات سرا مخامخیو. پیخور کی دا جغوننی اداری ویان بلال احمد پیزی وائی دا پیښې وروسته شروع کړی شوي د ژغورنې عملیات نن ماسپخین سر ته رسیدلي. اوس دې ټایم کې آپریشن چې دی نو هغه آخري مراحل کې دی او چې کوم یو ځي کې چې کوم ځي کې مونږ ته دا دغه دی شک دی چې یاره خدای نه خواسته د دې د لاندې چې دی نو څه شهدا به میلاو شي نو هغه ځای چې دی نو اوس کلیرنس کوو لګیا یو چې هغه وشي انشاءالله العزیز دا آپریشن به زر کمپلیټ شي. د پیښور پولیس لاین کې دننه په جمعات کې د شوي چاودنې له کبله دوه منزل جمعات غورځېدلی و. د پیښې وروسته د پیښور پولیسو مشر محمد اجاز خان ویلي و چې په جمعات کې د 400 پورې کسان موجود و چې چاودنه وشوه. تر دې دمه پیښور پولیس لاین کې شوي چاودنې پړه کومې وسله والې ډلې په خپله غاړه نه ده اخیستې. تحریک طالبان پاکستان بېګا شپه خپور کړی شوي بیان کې ویلي چې په دغه چاودنه کې لاس نه لري. د خپل همکار هاشم علي سره عثمان خان وایس اف امریکا ډیوا پیښور.